ډیر قدرمن کوی دی بس صرف یو ځای دی په ټوله دنیا کې دا اوبه په بل ځای کې نشته. دا کافر کله کله ټیسټونه کوي، تجربات کوي، نو دی ډیر کرته دا مسلمانانو په دې دین ریسرچ هم کوي. نو دی جاپانیانو یو وخت کې دا ریسرچ کړی چې ټول مسلمانان روان دي او دا زمزم د اوبه راوړي چې دې کې بس کمالي دا به څنګه اوبه چې دا مسلمانان د دې باره کې دا ډېرې برکتي اوبه دي. نو هغوی چېرته یو ساس کې د زمزم نه راخسته، یو ساس کې د دنیا د ټولو نه بهترین پلانټ باندې چې کومې صفا شوي اوبه وي، د دنیا ټولو نه جدیدترین پلانټ باندې چې کومې صفا شوي اوبه وي، یو طرف ته د هغې ساس کې واچو، بل طرف ته د زمزم. د دې زمزم کوالټي اپې غالبه وه په دې نورو اوبو باندې. بیا یې 2 کړه، بیا یې 3 کړه، بیا تر دې پورې چې دې طرف ته دا زر ساس کې د دې عامو د دنیا د بهترینو اوبو او د زمزم یو ساس کې دا پې قوي او غالب و. هغوی بیا ریزلټ ورکړو چې واقعي داسې اوبه ټوله دنیا کې نشته، دا ټوله دنیا کې نشته. حالانکه په مکه کې تاسو ته پته ده یو ملحد شانته و بېدینه زما ملاقات ته یو وخت کې داسې اچانک ملاقات جوړ شو. نو په دې کې خبره کې دا خلک د دین پورې او د احکامو پورې د شریعت کله کله خندا کوي ظالمان، خو داسې شکل کې نه کوي چې ګنې ځان د اسلام دشمن ښکاره کوي. هسې ته به وایې چېرته د سقرات نوسی دی، ځان نه فلسفي جوړ کړي او داسې یو خبره به وکړي. نو بس ما ته وایي یاره مولوي صاحب دا خلک وایي چې زمزم مې راوړو. دا څنګه زمزم دی؟ یو کوی دی، دا ټوله دنیا ته د اوبه راوړي، دا هلته کوم نیر دی د هغې اوبه دي راوړي دا خلک، او خلک وایي زمزم دی. دا خو په لکونو خلک روزانه ورنوځي دي مکې ته، په لکونو ترې راوځي. نو ما ورته وویل دومره خو بېوقوفه یې چې تا ته پته شته، ته د مکې تاریخ وګوره، مکه کې نیر کوم ځای کې دی؟ مکه کې کوم ځای کې نیر دی؟ تی موږ ته لږ راوښایه که نه چې کوم ځای کې مزیدار نیر روان دی چې د هغې نه د اوبه رادغه کېږي. دا همغه کوی دی، دا خو اوس دا مطاف دوی پټ کړو. زمونږ په ژوند کې لا ژوندي دي هغه حاجیان، سپین ږیري تپوس ته وکړئ، دوی به چې تله همدې مطاف سره نږدې کوی به خلک به ورکوزېده. باقاعده دا نیټ کې سرچ که تصویرونه هم شته، ورکه ته د زمزم بیرې زمزم ورکه، بیرې زمزم. نو بئر زمزم چې ورکې ته په نیټ کې هم تا ته به راشي د دې اوسني دور بلیک اینډ وایټ تصاویر کیدای شي رنګین هم پکې وي، دي رنګین دور کې چې باقاعده به حاجیان لاندې ورکوزېده کوی او دې باندې به کسان مقرر وو، هغه بوقي به راخېجولې، حاجیانو به اوبه هم څکلې لاندې او خلکو به ترې وړلې. د دې ډېر رش د وجې نه سعودي ګورنمنټ دا انتظام وکړو چې د ازدحام د وجې نه دلته څوک مړه نه شي، ځکه دلته واقعات مختلف شوي دي چې د هجوم د لاسه خلک ورپرېوتي دي او شهیدان شوي دي، پکې وفات شوي دي. نو د سہولت په بنا هغوی راولګېده، دې ته جدید مشینري ولګوله او په هغه مشینرۍ باندې دا اوبه ورسره وباسي او دا باقاعده د حرم څلورم چته پورې په دې نلکو کې وي او د دې نه علاوه دې دپاره خپله مسنم جوړه کړې، فیکټري چې ورته وایي، عربۍ ته مسنه وایي، هغې جوړه کړې. باقاعده هلته دا اوبه باقاعده تیارېږي، جدید سیسټم یې ورته لګولی، یو کوی ته یې لګولی. معجزه خو وایي دی ته که نه چې د دنیا نور خلک عاجز دي داسې غوندې کار نه. دنیا کې څوک داسې کوی جوړ کړي که نه، څوک دې پیش کړي داسې یو کوی چې په اینی ټایم کې هغه دې باندې چې کومه ډاکومنټري اوس تیاره شوي جدید، ته هغه وګوره چې په یو منټ کې دې نه څومره اوبه راخېږي په دې جدید پلانټ باندې. بهترینه تیزه بجلي ورته لګېدلې ده، جدیدترینه مشینري ورته لګېدلې. په دنیا کې داسې یو کوی او ټیوبویل ته نشي پیدا کولی. دا زموږ ستاسو ټیوبویلونه هم 100 غنټې بند کړي او دمه وله ورکوي او بیا هغه هم صرف یو څو کورونه تیله اوبه اخلي، صرف یو څو کوره، بلې علاقې ته اوبه هم نشي ورکولی او دې ته ټولې دنیا ته اوبه روانې د دې ځای نه او په لکونو حاجیان به سکي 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 دا نه ختمېږي، نه وچېږي. دا معجزه وه. الله رب العالمین دا معجزاتي اوبه ګرځولې دي، مبارکې اوبه یې ګرځولې.